بسم الله الرحمن الرحیم منګه د سیمسنز گروپ اپ کمپنیز له طرفه راغلی یو ملم جبیتا او چونکی د یخنی سیزن دی په دې زبانه دلته کې ډیره ووري شي لارې بند شي مقامی خلک چې کم دی اغي ته د صحت لپاره هسپتالونه چونکی دلته موجود نه دي نږدې دلته نه لري دي او د لارو د وجې غیا غځیت نشي تلی د سیمسنز گروپ اپ کمپنیز د دې لپاره دلته کې د دې په کور کې په دهلیز کې چې کم دی یو فری میډیکل کیمپ ارګنایز کړی دی دلته کې مونږه مریضانو ته مفت دوایانې ورکو د اغي مفت معاینه کیږي مونږ سره سلور قسم ډاکټران راغلي دي د زړه سپیشلیست پکې د ماشومانو سپیشلیست پکې میډیکل سپیشلیست پکې او د چمړې ډاکټر پکې هم مونږ سره شته دي او اوس پورې سه تقریبا مونږه یو زر پنځوس مریضان وکتل او مریضان لا نور هم را روان دي السلام علیکم زمانم برکت علی دی او مونږ راغلي دلته فری میډیکل کیمپ ته تمالګه د پوزو مسله و دلته کې فری علاج کیږي هیڅ قسم پیسې هیڅ قسم پیس نه اخلي او باقاعده خو صحیح ګولۍ ورکوي صحیح دوایانې ورکوي او دا ټول خلک راغلی دی او موږ تر دې نه ډېره زیاته فایده ده ملم جبی خلکو ته خاص کر کې د غټ خلکو ته خاص کر کې لاندې تمبه غټ خلکو ته ډېر غریبانه ډېر اجزانان خلک ته د هغو ته ډېره فایده ده دې فری میډیکل کیمپ نه هغو ته فری دوایانې دلته ملاویږي او مکمل علاج دلته ترسره کیږي مونږ ډېر زیات خوشحاله یو چې زمونږ علاقې ته داسې یو فری میډیکل کیمپ راشي او زمونږ د خلکو خدمت وکړي زما میدا خراب و مال گولی را کلی زما علاج وشو خوشحاله یم زمان پیسی مور غستی زما علاج فری وشو من سلیمان ده دا ملم جبی گرد اسودین که یم دل ملم جبی تا راغلی هم دل تا پری میڈیکل کیم پر آغلی ده دا لاری ماری هم بندی زکا چی دیر واو رشی بیده نو منگ دل ترالو منگ تا نور تکلیف هم و کرائی نه آرس گرانی بیده فری میڈیکل کیم که منگ تا علاج وشو